ټول دنیا کې اختر چې کوم دی هغه منځل کیږي چې کوم کوم ځای کې هم مسلمانان دي هغه اختر منځي زموږ دی طرف نه د پی ٹی وی نیشنل دی طرف نه تاسو ټول ته د اختر ډیره ډیره مبارکي او ډیر زیات د خوشحالو دایو مکوي عائشه چې کله انسان مسلمانان ټولی روجی ہونی سی خپل تراوی خپل عبادتونو کی او بیا د الله تعالی د طرف نه دغی د پاره یو انعام چې موږ د اختر په شکل کې دا ملاویږي الله تعالی دیو کی چې دا ټول خوشالیاں ستاسو زمنګ د ټول نصیب شي او خدای پاک دې داسې خوشالیاں بار بار راولي او بیا په داسې موکو باندې دا هم یو دعا پکار دا چې الله تعالی دې زمنګ په ملک کې امن راولي داسې یو امن چې د همیشه همیشه لپاره وي ډیر مننه تاسو ټولو چې تاسو پته دا چې دا یو دستور هم دی چې کل هم داسې خصوصي خبرونه وي خاص داسې موکي وي نو په دې دې زمګه دا کوشش وی چې تاسو مخامخ دا سستر خلک سر ملمانه مراولو چې دغه د وجنه زمنګ د اختر د خوشالۍ چې کوم دی دا یو پد وشي خو عائشه لمه مکور کومه او د عائشه نه پته اوس کوم چې د عائشه اختر چې کوم دی هغه څنګه دیږي جی عائشه څنګه اختر دې ډېر مبارک شه او اختر دې څنګه دیږي ډېر مننه پوجا بخاري او یقینا چې اختر خوشالیاں ورس دا نو اختر د ټولو ډېر خره وان ډېر خطرې کې بلکې دې کې د خوشالۍ خبره دا چې کوم تیر دوه کال ورځ ګورو تیر دوه کال ګورو نو په هغه کې د کورونا د وجې دا د اختر خوشالیاں لګي چې دې هغه په خلکو باندې بندیزونه لګي دې لږه چې هغه ټیم د وبا ورځ خو دا اختر چې دې دا بیا ما غشان کې د پیله په شان راغلو او خلکو ته چې دې د یو ځل ګیذرینګ او د یو بل کور ته تاګو یو بل سره د میلاپ ملاوېدو موقع ورکړه بلداری چې څومره زمونږ دا وخت کتون کې دي د اغوی ته به ما د طرف نه د پی ٹی وی د ټول ټیم د طرف نه د اخمړو کې اختر خوشالیاں ډیر ډیر مبارک شي او دا وخت کې زمونږ د وانه بچی چې روان یو کوم چې زمونږ کم ګیسټ دي زمونږ سره جان زم کو هوست فوجا بخاری زم چې اغوی زمونږ د کم اډیټس دی اغوی سره تاسو هغه معرفي کوي صحیح دی جی کله مله کتن کو یقینا تاسو په ذهن کې به وي چې نن دې سره کم داسې ستر مېلمانه چې دی اغې ناسې په سټوډیو کې یو مېلمانه چې کم دا زما ډېره فیوریټ تا تاسو یې ګوره بشمار ډرامو د پښتو ډرامو په حواله باندې کومه خبر وکړو اردو ډرامو په حواله کومه خبر وکړو کومه د ریډیو خبر وکړو بشمار دغه خدمات دی بشمار دغه کار دی زما ډېره زیاته واقعي چې فیوریټ تا او تاسو ټول ډېر زیات خوښوي ډېر زیات دغه خپل یو نوم دی ډېر خلکو له احترام ورکي موږ سره په سټوډیو کې موجوده ده شازمه بیبي السلام علیکم شازما وعلیکم السلام اختر دې ډېر مبارک شه تاسو دې مبارک شي تاسو دې مبارک شي چې څنګه تاسو ښه خیر خیر شکر دی ښا شازما خبرې تیرې کو غب شپ لګو دفتر حواله باندې مم تاسو ته پوښتنه کوم خپل مل مهم مو سره موجود دی کله مونږ کتون کوم سره دوی مل مچ کم دی اغه هم په سټوډیو کې ناشته نوی ورته ویل شو شازما مونږ چې نوی نوی خدمات د سټیج په حواله خبرو کو د ریډیو په حواله باندې خبرو کو د فلم په حواله باندې مونږ خبرو کو که د پی ٹی وی لپاره د ډرامس په حواله باندې مونږ خبرو کو پرایویټ پروډکشن په حواله باندې مونږ خبرو کو مونږ سره عابد صاحب چې کوم دی په سټوډیو کې موجود دی عابد صاحب ډېره ډېره مننه ستاسو د راتلو او اختر ته ډېر ډېر مبارک شه ډېره مننه جی ستاسو د اختر مبارک شي او کتونکو ته تقبل الله منا و منکم ټول امت مسلمات اعظم دا طرف اعظم دا سینئر میڈم شازما دا طرف ساسو دا طرف دا پی ٹی وی نیشنل دا طرف دا ټول کرو دا طرف دا اختر مبارک ډیر ډیر قبول شه ډیر مننه عابد خاطر ته شازما اس خو مونږه کوشش وی هر ځل دا او ساسو ډیر مننه چې تاسو په یو شارټ نوټس باندې مونږ لرا شي کنه ځکه دغه بنیادی و چې دا چې اختر داسې یو موکوي چې په دې کې یو خپل خلک فیملی کې انوالو وی یو زبر زیته تګره تګره د ملمنو هغه تګره تګ چې کوم دی هغه دی بل ساسو پشان چې کوم شخصیت وی ظاهر ده هغه بیا نورم د میډیا په حواله باندې د غیبی نورم کار وکړ د شو بیس په دې کې بیره پی ٹی وی د پاره تاسو وخرو باسه نو یو خدای د پاره ډیره زیاته مننه بل څنګه اختر ساسو څنګه تیریږي څنګه تیر شو ډیر زیاته مننه جی فوزیا که د پی ٹی وی خبره تاسو کوي نو زبدا ویم چې پی ٹی وی ما تاسو هم आवाज کوي نو زبر اعظم بیسیکلی شاز محلیم چې کله شاز محلیم نوانو اس نوا ٹھیک ده شاز محلیم جوړ کړی پی ٹی وی دا صحیح او مال چې کوم پی ٹی وی عزت را کړی دی مال چې کوم احترام را کړی دی خلک چې زما سمره احترام کوي دا ټول د پاکستان ټلویزیون دا بالکل جی بالکل چې چرتم زمان زما پیژنګلو مطلب زما شناختی کارت چې څنګه سوک واخلی او زما ماسک هم لګیدل یا زما مخ هم پټکړی نه چې څنګه ګورو نه وي تاسو ٹی وی والے دا ډیر غټ خبرم دی خو زه خامخا راځم بلې بند راځم خپل کور انسان نشي رولی صحیح باقی اختر چې څنګه عائشہ خبر وکړه چې مطلب کرونا وا
د کرونا په وجه باندې لږ تیر کال ډېرې مسلې وې، نو اوس چې کوم دی نو لږ خو لکه لږ چکرې پکې لګې دي، ماشومان سره لږ ګیټ ټوګیدر وکړه. الله خو پاتم دی، الله پاتم دی، مطلب چټیا نیم زیاتې دي، چټیا نیم زیاتې دا خبره چې پکې سنډے او دغه رال کنه سټرډے پکې رال خپل احتیاج چټیا نیم پکې رالې خلکو سره پکې مل ملا پشو. او زمو خو ویورز دي ټولو ویورز ته ز اختر مبارکي هم ډېر زیات ورکوم، هغه مسافر دي مسافر ته هم ډېر مبارکي ورکوم، او د خلکو ټلیفون نه هم راځي، او بس لکه د اختر د خوشحالو هغه دغه نه کېږي، لکه چې انسان وایي کنه چې زه به دې اعتراف وکړم چې ما څومره ادا کړې، دا نه کېږي، لکه چې اختر ډېر غټه خوشحالي ده. عابد چې دی هغې ناستې، عابد ستاسو نه به تپوس کوو، اختر چې دی هغه تاسو څنګه مانځي؟ ځینې خلک چې کوم دي هغې دې وخت کې دا خبره مال کول پکار ده که نه ده کول پکار، خو ډېر افسوس سره دا خبره زه وایم چې بېشماره داسې خلک دي چې هغې د پرون واقعات تاسو وګورئ ګیر چاپېره واړه ماشومان چې کوم دي هغه هوایي ډزو کې لګېدلي دي، لکه د اختر داسې یو موقع وي چې په دې کې هوایي ډزو نه کم از کم هغه اجتناب ته پکار دی چې موږ د دې سیزونو هم خیال ساتو. خو ابد ستاسو نه تپوس کوو ستاسو خپل اختر چې کوم دی هغه څنګه مانځئ؟ ملګرو سره، یارانو، دوستانو سره څنګه وي؟ جی خبره دا ده چې موږ خو که د خپل اختر خبره وکړو نو زموږ اختر خو داسې وو چې هغې کې ګټې وي، اوس خو دا ختمیږي چې په لار کې به ناپیژنګلو قسم روان موږ ورته سلام وکړو، سلام علیکم ماما، اختر دې مبارک شه ماما، لس روپیه ډېر شوي ټیک شو، هغه به مو ځان سره جمع کړي، داسې د غم نه وا چې لکه فضول خرچي به مو نه کوله، هغه مو ځان سره به جمع کړي او لاړو میلې له به لاړو، هغه پیسې به مو هلته ولګولې، نو هغه خوشحالۍ به مو ټولې ځان سره راټولې کړي، خبر ورته په انتظار و. اوس څنګه چې تاسو خبره وکړه نو د دې خبره داسې به ووایو چې په دغه ټکو کې غندنه په کار ده، اوس چې زه په لاره باندې راتلم نو هلکان و هغه یو موټر سایکل له پاسه هم لاس تو بل پې داسې ولاړو دغه، نو د دې زور چا لځي تاسو ما ته ووایي کنه، د دې زور چا لځي، لکه د خوشحالۍ طریقه دا ده، لکه آیا مطلب زموږ مشرانو خوشحالۍ داسې منځلي، زموږ اخترونه د دې نه خو ډېر زیات خو لکه اوس اخترونه هغه معصومیت او کنه او داسې ډېر خوشحالۍ نه بمند نه پاره خو نه دی پاتې، لکه خلک لري لري شو را نږدې کیږي نه، الله دیو کی چې لکه دغه اخترونه خلک را یوځي کی، دغه خوشحالۍ خلک را یوځي کی، خو لکه دغه ینګستر ته وایم چې کم از کم د الله د پاره داسې مکوې، تاسو سره ډېر خاندانونه ډېر خلک دردي، نو زموږ اخترونه ډېر زیات بدلو، دا بدل دي نو او یو کس چې کوم دی نو هغه صرف یوازې ځان له نه کنه، هغه سره پورا یو فیملی چې کوم دا هغه تړلې وي، چې کله هغه ته تکلیف ملو شي نو بیا پورا خاندان ته پورا فیملی ته تکلیف ملو. شازما ستاسو ما ته پته چې کوکې ډېر ښه کې، دا بله خبره ده چې ستاسو له لاس کوکې موږ چرته ومې لیدل، دا ځان نه خبره ده، الله تعالی دې کې داسې یو موقع راشي خاص کړو، تاسو ما ته وایې کنه ګورې تاسو نه دې تاسو ما ته میسج کړو ما به تاسو سره هم حاصل نه، ان شاء الله بل وی اختر کې به بیا دغه اسی چې کوم دی موږ دا هغه لګ بیا آسان هم شي کنه، له موږ اسی کوکینګ کوي انسان، خو څه په دې کله چې دا وړو کې اختر په دې باندې ما شومان سفر مایش کوي یا زیاتر بریانی، ها شامی او بریانی چې دا راته کوي او هزبند زما خوګه خوټه ډیر زیات نه غا خوګي منچی یا کیر یا تر سي زړه جوړ کوم هغه وایي چې مال خوګه په حقا نو مې نه سکول ته ګران نشي دغه وجه دا ده چې ظاهر ده چې ما خبر وکړه چې د شو بیس خلک بیا داسي وي کنه چې په کور کې ټایم ورکول بیا اختر داسې مو کوي چې ملمانم درکې راځي راځي بیا کوکینګ مو ورلګي بیا بارم خط بیا داسې کوم نه پوي چې مطلب د شپې نه کار شروع کړه ټلیفون بند کې خلکو ته نه نه خلکو ته ټلیفون نه منو ټلیفون مې ځان ته په کچن کې خي او زه د شپې نه کار شروع کوم چې کله د مسوتن مزو کوم کنه بیا غي نه پس مطلب چې هغه پیاز کې ټماټر کټ کول مټ کولی یا مطلب یا سکیر پخولی یا منچ پخولی هغه ځان بالکل صحیح کم چې کوم سیز د فرج کې خودو یا جوړ کوم فرج کې دمه چې کوم بس صرف تړکای نه سهار بیا صرف تړکا لګوم صحیح نغمه ته لګون ته کې سان شي بیا صحیح بیا ملګری راځي کو دوستان راځي ٹھیک ته څنګه چې زموږ سره دوانه ته دردان ته موږ ډیر ښه آرټستان فوجا بخاري نه دي نو دا رې چې د تاسو د دې د کار حواله سره هم خبرو کا چې دې کارم کې خوچ کله اختر راشي نو بیا کوم ګورو کا شازمه ده که ابي دینو د کور سره بهر کارونه من انسان تر دي نو دې لپاره دا سوس مکمل پلانینګ کوي چې آیا اختر روان دي موږ په دې ورځ باندې بهر ځو چرته پکنیک ته ځکه چې تاسو خو هم بي شډول وستا سو بخپل هم انکر دی او وی هم ماشاءالله په ټي وي سکرین باندې کار کوي نو دې لپاره تاسو پلان یې سب پلانینګ کوي اپ پلان نه پلانینګ دی
مطلب دا چې سړنلی خو سنشي جوړې ده مطلب پلانینګ مخکې نه کوو دا روزه چې روزه نو چې رلس را دي پاتې شنو بیا کینو بیا و چې به سوات ته بدو چونکه زما ان لاس چې دین غي د سوات دي او زما امي ابو چې کوم دي ابو خو مې وفات شوی دا چې مې وفات ته لږ بخي او خویندې مور مې دا خویندې مې دینونه مې دین غي خو مونږ خو یو د سوابې خو لګاوي په اسلام آباد کې وسیږي نو بیا یا اسلام آباد ته تګیا سوات ته تګینه ما نیمکړې دي لکه وړو کې اختر ز خپل سرکار کو سره کوم او جی بالکل سره او لوی اختر چې څنګه زما والد سي د لوی اختر په ورځ کې وفات شو د لوی اختر په درې مرز باندې وفات شو دا غي د دې الله سم کال له نو د لوی اختر بیا خپل امي کرا منظم بیا غوې ته دواګانی قرباني کو بیا غل ختم کو قبر له زوټو لخوا دي انو لوی اختر زما دا غي تر بدنام لکه تقسیم کړي دي نو مونږ اوس ما ویلیو مونږ ته ما چې ټلیفون دالي پاکستان ټلویزیون ما ویلیو ما چې زنه شمه راته زما زموږ چونکه ساته چې کله روټي خو دوه درې بجې روان شو صحیح خودی زلتا سو لکشانتی اغسی چکم دے زنگ دبو جنا انا مای خیر دے زبایو گئن تا دعا لیٹ اگر باری ہو دے بیا لیرم تاسو منا نو چی تاسو مارا گواڑی خبری تیر کوش آسما عبید او گب شپ لگی دا دختر خوشالیانی دی او زلبیات تاسو طولو تا دختر دا خوشالیانی دی اللہ تعالی نصیب کی اوڈی دیرم مبارک شی تاسو طولو تا خکول غنتی موسیقی دا شازما زکر جی موسیقی نوی پختر کنو بیا خون نی خکول غنتی موسیقی دا گدامنو کتون کو رازی چی ویرو